بدري بدنيا باخر بدوان كبر كي تدير غريبانا دفارا قبل دي ملازم فلاش اخلاص كري او غريبانان خلق دل تدير زياد تي زمو پیلاغا سنگ چه وقار سي بوئے جيار بای دي خلق لا دا سنسا كزمو خبل دا وسي او خلق والي نو دا کم سي کم دا دي رزاقا او دا دي دي او ٹیم دو دا سب رغج کم دي نو دا بدوئی تا ملاوشی مو تمام خدای اجر را کئی بازی خلقو تا دو دوی چیزی نو غزر روتن نیست سن سبا زمون پتروبانی یادی سی دا خلقو چی دا چا وز کی گی نو دا غوی پتروبانی بازی دوی دا ضروریات چی دی سن سبا پور انا اولا مکار رنا رنا سبحان اللہ سبحان اللہ چیز لو نا پری رو خاندی نتو نا پری رو خاندی دا روزه خو را روانه دا روزه ماته هم را روان دي ډیره زیاته دا رحمتونو میاشته خو هغه کورونه چې د کم بچی په سر باندې د پلار سورې نه وي نو هغه خلک به روزه ماته څنګه کوي دا غوی د اختر خوشالای دا غوی زمو سره یو هدف پوری ډیر زیات حق ته کله چې بدا حقوق العباد خبري راغلی بیا د ګاونډي پاک کې نبی علیه السلام خبرې تر شروع کړې نو صاحب کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین به ویریدل وای اسې نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته وویل چې د ګاونډي ته په خپل کور کې دیوالو او دا نیم کور ورسره ستا حق کېږي دا تې هم واخله نو دومره خو د ګاونډي حق دی پے کے زموں گا اخلاص رمضان پے کی تصب کے تلی زنگ سر اخلاص ماڈرن ایجوکیشن اکیڈمی اسکول دے یتیم آواز پروگرام چلے گی روزگار اسکیم چلے گی داس ابتار رمضان نو دے ادارے دا مشران دا ٹول دا مینجمنٹ او فیصلہ و چیارا منگا دے رمضان پے کی چھاگ یتیمانان و بچیان دا آگے خوائن دتا چی روزہ خورا شی روزہ مات ہم ہو شی پیشمنی ہم ہو شی خفاق کورونو کی نخو دا روزہ مات دا پارا سوی نہ دا پیشمنو دا پارا سوی نو آگا سلسلہ کے منگا الحمدللہ دا اخلاص ویل پیر دا سوری لاندی 1000 پیکج چکا میں اناؤنس کری دی چی آگا باپا بونیر دیر سوات میدان دیر پر مختلف زینو باندی چی باغی کے نن زمانگ ابتتاحی مرحلہ کے 200 پیکج منگ پر تلون شادی حال جلوانان کے ورکڑا او مخک انشاءاللہ زمانگا رمضان پیکج چی دے دا بدا 4 مئی پوری چلے گی انشاءاللہ دا پیکج بمانگا ڈسٹریبیوٹ کا مختلف ضلعوں کی دیکھ مسافر ہم تاثر لگیا دی چی خپل حال زلی کئی بالکل مسافر زمون سرا بھرپور ولاڑ لیا مسافر کو زیتا استے ونو دی اخلاص تن من دن چ کم ور کڑے اخلاص لنو غا مسافر دی او دی اخلاص آن او دی اخلاص شان چ کم دینو غا مسافر دی کله جیم خبر راشد مسافر ون سنگ سر دال پاس ډیر کمی راضی دی اخلاص کتا سو هر یو ایونت گورے نسبت تا استداوی مچ پاگی کی 90% چ دی نو پاگی کی غٹ رول یو کردار چ دی غا کی د مسافر وی من خودل دکی په پرده باندې راځو لگی ډیری حالی زلی چ کمی تاسو گورے خو وی خدا مسافر دی سیدی چ دا وطن یو غټ سرمایه دا کد اخلاص پلار یو ک نور هم د ملک د پاره وینو اخلاص یا د اخلاص ته پاره یو ک د وطن د هر یو ایونت د پاره وی خو مسافر زمون د وطن یو غټ سرمایه دا ستاسو په دې پیکیجونو کې یاد اخلاص چې سمره دغه دی دا صرف د یتیم د پاره کنه دا د غریب د پاره هم دی په دې کې راځه پیدا سیدی چې په دې کې 60% ټوټا په دې رمضان پیکیج کې مونږ د یتیم د پاره کړی دا او 40% چې د هغه کورون د پاره چې کم داسې بیماران وي دا غا یا د بلډ کینسر یا داسې غټي غټي بیماری وي موزي مرزنه دا غوي واړه واړه بچان وي دا روزګار څوک نه وي سا انکم یې نه وي د غټي وټي سامان نه وي نو هغه کورونه پکې الحمدلله چې شتا وي ته پکې پیکیجونه ملاو شو د بونیر په طرف باندې ستاسو سونه پیکیج دیلتا بونیر باندې هم ان شاء الله زمونږ دوا ایریا دا سې دي په دوا مکانونو باندې مونږه په بونیر کې دا سې دي چې مونږه دوا مخصوص ایریا ټاکلې دي چې دا غا پوری بونیر چې کم دی نو هغه خلک به دیوانه بابا ته راځي الته کې زمونږ شاد محمد لالا شوکت رحمان صاحب ځي کې او دغه په تور ورسه کې په دې دوا زګینو مونږ ان شاء الله پیکیج ورکو 100 پیکیج مونږه غږی کې اناونس کړو دې زه تر سې دل خوم ډیر زیات ګران دی دې لپاره تاسو بهارم ځي رجا بھائی ہر یو کار گران دے بیا سوشل ورک چھ دینو دا پا معاشرے کے دا سی وی چھ دا ڈونر سرا دا مستحق خلق تا پیسے خو ہر انسان پا معاشرے کے ورکے خو حق دار تا حق رسول دا ڈیر زیاد گران کار دے نو الحمدللہ تا سب پترہ 13 روزو کسے دوبائی پا ویزٹ باندے ہوما دوبائی دا مشاران سر منگ پا دے رمضان پیکج باندے خبری تیری شوی دے یو ڈیر کامیاب سفر زمانگ روان دے دا رمضان دے بلکہ کدی دارے ٹول سفر دے کار گران دے خو اللہ دیو کہ استاد سخن تے کہ خائستہ خائستہ خلق مسافر دی کا وطن دننا اگوی زمن مرستیال دی نو چکلا تا سره ډیر خلک مرستیال وی ډیر خلک سپورټ کوي په انسان باندې کار هر څومره زیاتېږي نو دا بوج کېږي نه بلکې مونږ ډیر په خوشحالۍ سره کار یو پرز غنو او الحمدلله روان دي ګرانو کتونکو زموږ یوټیوب چینل ملاکن ټي وي سبسکرایب کړئ او په بل آیکن کلیک کړئ چې زموږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت در رسیږي
تحصیلی درگی یو معیاری تعلیم ادارہ د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام ناظر قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام ہیڈے پبلک اسکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی